د پکتیا ولایت د یو شمېر نورو سیمو او ولسوالیو په شان وروستیو پرلپسې بارانونو او سیلابونو د زرمت په ولسوالۍ کې هم کورونه، سړکونه او پلونه ویجاړ کړي او کرنیز فصلونه یې له منځه وړي دي. د یادې سیمې زیانمن اوسېدونکي غوښتنه کوي چې اړوندې ادارې او نړیوال مؤسسات دوی سره د بیړنیو مرستو په خوا کې د همدې ویجاړو سړکونو، ویالو، پلونو او نورو تاسیساتو په بیا رغونه کې مرسته وکړي. خلک بیروزګار هم دي، فصلونه هم خراب شلو، او باید دولت همداسې همکار موسې د همکاري ورسره وکړي سي دې ته یو څو کومکونه ورسوي عاجل کو او نور باید کار زمینو ته برابره سي. اوس دلته منطقه کې د سړک کار شروع کیږي، دولت هم دا غټه غوښتنه ده چې دلته کار شروع سي، دغه منطقې خلک منصرفه سي. وروستیو بارانونو د زرمت عمومي سړک هم زیانمن کړی. په دې سړک د یادې سیمې د اوسېدونکو سربېره له ګردېز نه پکتیکا او غزنی ته هم موټر تګ او راتګ کوي. ولا ډېر خلک ما ولیدل چې شرن تکلیف دغه لار باندې کومه لار ولاړ سه، ما ورته داسې مکربخیلو باندې ولاړ سه، مکاوه باندې به راووځي، نو خلک سخت مشکلاتو سره مخامخ دي. سړک ته خو یو مخ ډېر ضرورت. بل لوري ته په پکتیا کې د طبیعي پیښو پر وړاندې د چمتووالي ادارې چارواکي د خلکو ستونزې او د وروستیو بارانونو او سیلابونو له کبله دوی ته اوښتې مالي او ځاني زیانونه مني او زیاتوي چې یو شمېر نړیوالو بنسټونو زیانمنو ته د مرستو عملي بهیر پیل کړی دی. هغو د ساحو ته ټیمونه تللي وو او خلک سیستم ته داخل شوي دا دي. نن تاسو اولا وینئ چې دا یو هم د خانه نظر او درې سوه نغدې پیسې ورکول کېږي، او یونیسف د خانه اجین کټ دی، او په آینده هفته کې به د ډبلیو اف د خانه خوراکي مواد او غیر خوراکي او همدغسې د پایرسي د خانه هم نغدې پیسې ورکول کېږي. یاد دیوی د ملګرو ملتونو د څېړنو له مخې افغانستان د اقلیمي بدلونه شپږمه درجه اغېزمن هیواد دی. یاد سازمان ویلي افغانان د اقلیمي بدلون له ویجاړوونکو ګواښونو سره مخامخ دي. په وروستیو ورځو کې د افغانستان د شمال په ګډون ځینې نورې سیمې بارانونو او سیلابونو ډېرې اغېزمنې کړي دي. د تېرې جمعې په ورځ د بغلان ولایت په برقه، مرکزي بغلان، نهرین او د پلخمري په ځینو برخو کې سخت سیلابونه وبهېدل چې تر اوسه یې په نتیجه کې تر 300 د زیاتو کسانو د مړینې خبر ورکړل شوی دی.